السلام علیکم دوستانو، څنګه یې؟ زه د دیار حنفي یم او له یو بلې ویډیو سره تاسو په چوپړ کې یم. دوستانو، ډېری ملګري داسې دي چې غواړي په فیسبوک کې او په خپل موبایل کې په پښتو ژبه لیکنې وکړي، خو پښتو لیکمن یا کیبورډ نه لري، او که لري نو هغه کیبورډونه او لیکمنونه لري چې هغه له پلی سټور نه را ډاونلوډ کړي دي او هغه داسې خاص کار نه ورکوي. نو اوس ګوګل یو کیبورډ جوړ کړی دی دوستانو، چې په هغه کې پښتو هم شته چې جيبورډ نومیږي، خو اکثره ملګري د هغه په استعمال یا په کارولو باندې نه پوهېږي. نن به دوستانو همدا ګورو چې دا جيبورډ به سره کوم کارول کېږي. دې لپاره به تاسو یوازې خپل پلی سټور ته ځئ او پاس به دلته لیکئ جيبورډ. دوستانو تاسو دا جيبورډ چې ولیکئ نو اول تڼۍ به تاسې کېکاږئ. دغسې شکل لري دوستانو دا جيبورډ چې تاسې وینئ. نو دا مخکې نه له ما سره شته، ما ډاونلوډ کړی دی، تاسې به یې ډاونلوډ کړئ. نو زه به یوازې انسټال کړم. دا پرمیشن غواړي دوستانو، زه به دلته دا جيبورډ انسټال کړم. دا به لږ وخت ونیسي. دا دی دوستانو جيبورډ انسټال څه. اوس به موږ به یوازې دلته دا ډن کړو او اوس به ګورو چې دا جيبورډ به موږ څه رقم ته استعمالوو. دوستانو زه به تاسو ته درښکاره کړم، ما سره دلته دغه لیکمن یا کیبورډ شته. دا چې زه بدل کړم یوازې انګلیسي راځي، ځکه چې دلته یوازې د انګلیسي کیبورډونه شته او نور کیبورډونه نشته. نو دا به سره کم زه دلته پښتو راولم. د دې لپاره به موږ تاسې ځو سیټنګ ته. سیټنګ ته دوستانو لاړو، دلته به تاسې لینګویج او انپوټ ته به راشئ. په خپل موبایل کې به پیدا کړئ او دلته به دوستانو تاسې دا جيبورډ آپشن څه پیدا کړئ، دلته به دا به کېکاږئ. وروسته د دې له کېکاږلو نه دوستانو دلته پاس اول سر کې لینګویجز یو آپشن دا تڼۍ ده، دا به کېکاږئ او وروسته له دې نه دلته اعلان د ایډ کیبورډز، یعنی لیکمنونه ورزیاتول. ایډ کیبورډ کې به دلته تاسې یو کیبورډ ورزیات کړئ. پښتو دوستانو دلته په انګلیش کې پښتو لیکل شوی دی، دا به تاسو دلته کېکاږئ. نو دلته بیا د ایډ تڼۍ کېکاږئ. دوستانو اوس تاسو په موبایل کې د پښتو کیبورډ انسټال څه. زه به بیا هغه ځای ته راشم او دلته به د دې سره به زه وګورم. دوستانو دغه د کیبورډ پښتو کیبورډ ما مخې ته راغلی د پښتو ټول ټکي دا تاسې وینئ، ګاف، دا رې، نون. زه به دلته ولیکم ګران افغانستان، دوستانو تاسې وینئ دلته اوس په دې کې ټول پښتو ټکي شته، ټول پښتو ټکي په دې کې موجود دي، شتون لري. او تاسې کولی شئ د دې کیبورډ او یا د لیکمن له لارې نه په فیسبوک کې یا په نورو ځایونو کې کره پښتو په کره بڼې سره ولیکئ. هیله کوم دوستانو چې ویډیو به ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو خامخا لایک او کمنټ وکړئ. مننه.